نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ياخذ عني هؤلاء الكلمات فيعمل بهن او يعلم من يعمل بهن فقال ابو هريره قلت انا يا رسول الله فاخذ بيدي فعد خمسا وقال اتق المحارم تكن اعبد الناس وارض بما قسم الله لك تكن اغنى الناس واحسن الى جارك تكن مؤمنا واحب للناس ما تحب لنفسك تكن مسلما ولا تكثر الضحك فان كثره الضحك تميت القلب او كما قال عليه الصلاه والسلام زمان زتمند پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم طول روایت چی دینو اغڈیر اہم روایات او احادیث دی خدا حدیث چی کم ستا سمخ کی ما بیان کو نو دا دیر زیاد اہم حدیث دی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائی چی تاسو کی سوک دا سشتا چی زمان دا پینز خبری ووری او خپل پی عملو کی یا داس چاہتے ہو خی چی اغا پا دیبان عملو کی نما ورطوی چی یا رسول اللہ زت حیاریم حضور صلی اللہ علیہ وسلم زمان لاس انیو او ما تے پینزہ خبرے ہو خولے او یو دوا درے سلو پینزو داسی را تشمار کرے چی پا دی پینزو عملو خبرو باندے عملو کا او دا دیر احام خبری دی زمان زت مندلوں بے خبر پا آگے کی دادا چی اتق المحارم تکن اعبد الناس چی دا حرام دا شیزونو نزانو ساتا نو دا طولو نغٹ عبادت گزار بدوشی ملا علی کاری رحمت العلی دا مشکات پا شرکی لکی چی دا محارم نا مراد آغا شیزونو هم دی چی دا کمو نا منکول حکم شریعت کردی زنا کول غلا کول غیبت کول حسد کول دا آغا شیزونو دی چی شریعت دا دینا دا منکی دو حکم کردی او پا دی که آغا شیزونم شامل دی چی دا کم نقل شریعت ما نکڑی دی حرام کڑی دی منز پر خودل روجہ پر خودل زکاة پر خودل حج پر خودل دام پا دی که شامل دی لہذا دا طولنا زیاد عبادت گزار انسان آغا دی چی کم دا اللہ تعالی فرائض واجبات ادا کولو کوشش کی او چی کم شیزون اللہ تعالی ما نکڑی دی چی دا اغینا دا منکی دو کوشش کری دویم نمبر ماندی پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو حریرہ تا فرمائی چی ورد و بیما قسم اللہ لکا تکن اغن الناس ستا پا قسمت کے چی اللہ تعالیٰ سلی کلی دی پا اغیبان دی رازی شا نو دت دا طول نزیات مالدارے دا مالدارے نسخہ پا دی حدیث کی نبی علیہ السلام فرمائی لہ او اغا چی دا اغا کناعات تے اگر دا اللہ تعالیٰ پا فیصلے باندی خوشحالی دا مالداری خلق دیتا ہوئی چی اگر سر دیر مال ہوئی چھا سر چی سمر زیاد مال ہوئی مونگو یو دا دیر مالدار دے زمائی زدمند دا غلط خبر دا مالداری دا زلو مالداری دا چی اللہ تعالیٰ ستا دا پارسلی کلی دی پاقی مان خوشحالی دن دا قناعت کول دا مالداری دا درین نمبر باندی پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چی و احسن الی جارک تکن مؤمنا تبا مؤمن سنگا جوڑے گی پل گاونڈی سر حسن سلوک کوا پل گاونڈی سر خیر خواہی کوا کتا سر گاونڈی خکی او تم اغا سر خکی نو دا خوبت لشوا چی کل تا سر اغا بد کی کل تا سر اغا ظلم کی کل تا تا اغا تکلیف در کی اغا سر دا اغی پا بدلی کی اغا تنیکی ورکول اغا سر حسن کول دیتا احسان دا دا مسلمان نشانی دا سلورم نمبر باندے پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم مفرمایا چی احب لناس ما تحب لنفسک تکن مسلمن چی کم شیط دا زان دا پارا خوخے اغا دا خبل رور مسلمان دا پارا خوخوا لطبا مسلمان جوش زمائی زدمندو کز دا زان دا پارا خوخوخون آغا دا بل مسلمان رور دا پارا خوخوول چی کم شیز دا زان دا پارا نخوخون
هغه شی د بل مسلمان لپاره نه خوښو. زه دا نه غواړم چې زما زنانه ترې څوک وګوري، زه دا نه غواړم چې زما نه دې څوک غلا وکړي، زه دا نه غواړم چې ما سره دې څوک دوکه وکړي. نو بل مسلمان لپاره هم دا شیزونه چې دي نه دي کول پکار چې زه چاته دوکه ورنه کړم، چې زه چا نه غلا ونه کړم، چې زه د چا خیر محرم ته ونه ګورم. ځکه چې دا شیزونه زه د ځان لپاره نه خوښوم نو د بل لپاره هم نه خوښوم. او چې کوم شیزونه زه د ځان لپاره خوښوم چې هغه زه بل مسلمان لپاره خوښوم. او پنځم نمبر باندې پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل چې ابو هریره ډیر خاندما، ځکه چې ډیره خندا د انسان زړه مړ کوي. زما عزتمندو، که موږ نن وګورو، نن دا پنځه خبرې موږ په خپله زندګۍ کې راوړو، نو د ټولو نه غټ عبادت ګزار موږ جوړېدی شو، د ټولو نه زیات مالدار موږ جوړېدی شو. موږ مسلمان حقیقي مسلمان چې ستوي هغه جوړېدی شو، موږ حقیقي مؤمن جوړېدی شو، او زموږ زړونه جلد کېدی شي. راځئ چې موږ نن عزم وکړو چې ان شاء الله دا پنځه خبرې به موږ خپله هم یادو، په دې باندې به عمل کړو، او دا به نورو ته هم ښو چې په دې باندې عمل وکړي. الله تعالى دي مطول تفادي باندي دا عمل قولة وفكرة كي وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.